أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه إلى آخر الآية. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم. شفقم سفارة أو دو سورة مائدة آيات نمبر 18. شفقم سفارة أو دو سورة مائدة آيات نمبر 13. وقالت اليهود والنصارى نحن ابناء الله واحباؤه. دریت مبارک نا ما قبل آیت نک تذکرہ ما قبل آیت کی د نصارا دہاغ عقائد فاسدو او عقائد و کفریہ و تذکرہ موجود ہوا، چونکہ ددیت مبارک پدی وجبان دی دا ماقبل سر مناسبت او ربط امداد چھ ماقبل کی دا نصاراو دا ہاغ عقائد و فاسدہ و باطلہ و ذکرو، او دیت مبارک کی د یهودو او د نصاراو مشترکه چې کوم معقایدی باطله فاسده د هغې تذکره ده. نو داسې وی چې ما قبل کې تذکره هم د اهل کتابو او دې کې هم، خو اهل کتابو کې بیا ما قبل آیت مبارک کې چې کوم مشرکان ځان ته به اهل کتاب وی خو حقیقت کې مشرکان داغی ذکر، او دیت مبارک امزان تخب اہل کتاب ویخ و حقیقت کی دیم دا سی عقیدہ دا باری تعالی متعلق ساتل چی آغا دیر خطرناک ہو. دا دیت مبارک دا ما قبل سرا مناسبت تورا پرد آیت مبارک شن نزول کی تفاسیر ذکر کری دی تفاسیر چی یہودو او نصاراو دا ویل چه منگا ابنا اللہیو العیز باللہ میں منگ دا اللہ زامنیو العیز باللہ میں ثم و ثم دیر خطرناک خبر نصاراو ووی چه حضرت عیسیٰ علیہ السلام چونکہ العیز باللہ میں ثم و ثم ابن اللہو ابن اللہ نو دا حقی پا وجہ باندی منگ دا غی متبعینو کیاو دائی پا خاندان کیو چا بداوے دا غی پا وجہ باندی چھ دا خدای زامن وی دا غی دا زامن و زامن بیرتم دا خدای علیہ عزو باللہ منو زامنی پا دے وجہ باندی منگ دا اللہ زامن کی یہودو بیم امدہ سی خبری منصوب کولی علیہ عزو باللہ منو باری تعالیٰ دایت مبارک محمود علیہ السلام مبارک زمانہ کی چکم یہودو او نصاراو او دا غالی کتابو نچا دا عقیدہی باطل ساتلا اغی رد کی دایت مبارک نازل شو. باری تعالیٰ فرمان وقالت الیہودو اویل با یہود والنصارا او نصاراو نحن ابناء اللہ منگا زامند اللہ و احباؤہ او داغ دوستانیو داغ محبینیو نوچھ داغ اولاد و دوستانیو کی منگل رب باری تعالی ہرگز عذاب نراکی خدا دا دیو اگو زن فاسد عقیدہ ہی فاسد باطلاو قلورت پیغمبر علیہ السلام فلما یعذبکم ورطوی پیغمبر علیہ السلام فسولی عذاب در کئی تاستا بیدنو بیکم پا گناہون استاس نو بس چی تاستو زانتا علیہ عزو بیلہ منہو دل پاک اولاد و دوستان وائے نو استاسو دو گناہون فوجہ باندی بیا باری تالا تاستا ولی عذاب در کئی نوشی دا عذاب در کئی دا دینا پتہ لگی علن کی
اب پلار د بچی په تکلیف عذاب باندې نه خوشاله کیږي، دینه پته لګی چې باری تعالی د دې ګناهونو په وجه باندې دې ته عذاب ورکوي، دینه پته لګی چې دا الله پاک اولاد نه دی بلکې مخلوق دی د باری تعالی. بل انتم بشر، بلکې تاسو بشر انسان، ممن دا چانه خلقه چې پیدا کړي، چا لرا خلقه چې پیدا کړي د الله پاک د قشان داغه مخلوق د باری تعالی نه تاسو انسانه، یغفرو بخی اللہ پاک لمن آغا چاہتا یشاو چی خوخش، چاہتا چی خوخش یعی تداغی گناہونا ماف کی، ویعذبو من یشاو عذاب ورکی من آغا چاہتا یشاو چی خوخش، چاہتا دا باری تعالی من شاوی اغیتا مغفرت نصیب کی، و دا چاہ مطالق من شاہ دا باری تعالی غیلرا عذاب. وللہ او خاص اللہ لرد ملک السماوات باچائی دا اسمانون والارض و دزمک وما بينهما عرف ما بين ددي دوانو لما في فويق الطلباء ددي هما زمير مرجع چي داغا اسمان و الي المصير او غبار تعالى طرف تو واپس استاس و الي المصير ما غرب طرف تبيا واپس. يا للكتاب اي للكتاب دات مبارك شان نزول کی تفاسير حضرت معاذ رضي الله تعالى عنه دو نور صحابه کرام متعلق بچاي بکلا يهود سرا یا نصاراو سره ملاو شو اغیل ربی د دین او د اسلام د باری تعالی د وحدانیت او د محمد علیه الصلاۃ والسلام د نبوت او د رسالت هغه دعوت ورکو. نو دی به دا خبره کوله چې بس مخکې چې کم تورات نازل شوی و یهودو به وی او عیسایانو به کم انجیل منګه دقه منو او هغه پیغمبران مونږ منو، هغې نه پس پیغمبران نه دي راغلي، ورنه دومره زمانه ولې بیا خالی تیره شوې ده د عیسی علیه السلام نه پس. دا مفسرین نقل کوي څه شپږ سوه کم شپږ سوه دا به فوري زمانه داسې تیره شوې چې هغه کې یو نبی نه ورا. الله پاک د آیت مبارک نازل یا اهل کتاب اهل کتاب قد جاءکم پتقی سراغلی تاسو رسولنا زمنګ رسول یبینو چه بیانی لکم ستا صرفارا علا فترت من الرسولی آغا دا بندیدلو زمان من الرسولی دا رسول دا زمانی بندیدل چه آغا زمانا کی یو رسولی بنو او بے رسول رو لگو دا فارد دی ان تقولو ان فسلم مقدر دی اللہ تقولو دس چه تاسو اونوائی بیاد قیامت فورز باندی ما جانا چه نور آغلی منگ من بشیرین سوگ دا زیر اور کون کنا ولا نذیرین او نیر اون کے چا دا قیامت پر از داونا وائی چا منتی سوک نور آگری. اللہ در تمامو علیہ السلام مبارک راولی گو او دا اللہ دا قہر نا او دا عذاب نمو یری او دا جنت او دا مغفرت آغا خوشخوری تاثر در کئی. فقط فتاقی سر آگری دا تاثر دا بشیرون زیر اور کون ونذیرون او یرون واللہ اللہ فاک علا کل شین دا کل شین مراد تمام ممکنات قدیر اللہ پاک بان قادر. بسم اللہ الرحمن الرحیم وقالت الیہود والبیہود والنصارا ونصارا ونحن ابناء اللہ من اولاد اللہ العز باللہ وحبا اہود آغد استانی قل ورط پیغمبر علیہ السلام فلیم یعذبکم فسولی عذاب در کیتا استبین ذنوبکم فوجد گناہون استاس. بل انتم بشرون بلکی تاسو انسان، ممن دا چانا خلقا چا پیدا، یغفرو بخی لمن آغا چا تیشاو چی خوخش ویعذبو عذاب ورکم من آغا چا تیشاو چی خوخش. وللہ و خاص اللہ لرد ملک السماواتی بچائی دا اسمانو نولا رد و زمک وما بین و ما آغا چی ما بین دا دی دوانو ولی المصیر او آغا اللہ ترب طبیعا و پسی. یا للکتاب یا لکتاب قد جاکم بتاقی سراغ لیتاس رسول زمان یبینو چه بانی لکم تاسو را پار علا فترت من الرسول آغا بندی دل زمانه در رسول ان تقولو دفار دی چه تاسو را ما جانا چرا غلی نورا غلی من من بشیرین سوک زیر ورکون که ولا نذیرو نیرون که فقط فتقی سر جاکم را غلی دی تاسو دا بشیرون زیر ورکون که ونذیرون او یرون که والله والله فاک علا کل شین فاسوان قدیرون قدرت در. صدق اللہ مولانا العظیم و صدق رسوله النبی الامین الكریم و رفو رحیم. یا اللہ فاکی جلل مدہو دا دعا یا دا مختصرات ترجمہ
خپل عظیم دربار خداوند کې د خپل رضا د فارم الله وګرځاو زمنګ د مغفرت سبب او ذریعہ وګرځاو رب الجلال د دې په نام او بدل کې د دوه نه دارین خیر عزتونه شرافتونه حاضرین تصرف ما ګناګار و نسب صلی الله تعالی.